بسم الله الرحمن الرحيم نن بمونگا یو ډیر زیات امپورټنټ ټاپک چې دا غواړم لانګ ډیسټن کومرا دې زموږ سره او سکیورز بیس باندې ډیر اهم دی او زیات تر اگزام کې دا ټاپک چې دا غواړم راځي ډیر امپورټنټ دی زموږ سره د وان میټر یو اهم ټاپک دی تاسو په دې نه دی خو ډیر زیات امپورټنټ دی نو ډیر په اور سره کینې ګوره وتا واټ از دی وان میټر ګوره موږ الکترومګنیټیزم شروع کړی نو نن موږ د الکترومګنیټیزم یو پریکټیکل اپلیکیشن کوم په الکترومګنیټیزم په بیس باندې موږ یو پریکټیکل ډیوایس دی هغه نن ډیسکس کوو چې هغه نو کې دا مسله د سره د ګلوانو میټر ګلوانو میټر څه دی ګلوانومیټر د کوم سره یو ډیوایس دی او په دې ډیوایس کې چې کله موږ په سرکټ کې کرنټ ګورو چې آیا په دې سرکټ کې کرنټ شته او که نشته نو موږ په دې سرکټ کې څه ولګو ګلوانومیټر ولګو نو هغه موږ ته ښایي چې په دې سرکټ کې آیا کرنټ په دیوال کې روان دی او که نه تر یو کرنټ دی هغه نشته او سمال اماؤنٹ آف کرنٹ هم مجر گئی تدینا بیا مانگا کلیبریشن کو پدی انیٹر رول میٹر کم رہا ہو اگر بیا تک کرنٹ مجر میں ڈپا رہی ہو دیتا کی دیچ دے دے دا اصل کار اگر دا کرنٹ سنس کو ہوندی دا را ڈیٹیکٹ کو ہوندی چی کرنٹ شتے ہو کہ کرنٹ نیشت دے پدی سرکٹ نو واٹ از گلوانومیٹر A device which is used to sense and measure small amount of current. The measurement means that the current is given by a small amount of current. We say what is it? A measure what is it? Main car is it? A guy is going to the current is it? A sense goal. The circuit the current is there or a not? No, that is why the measure what is the measure what is وست هغه یو ډیوایس په پرنسپل او باندې باندې هغه کار کوي باندې پرنسپل بیس باندې هغه لري او دا باندې بیا موږ کار کوو موږ یو بیا پکړو د نه مخکې دا کرن کې کوایل لیس ان میګنټک فیلډ موږ چې کله یو کوایل موږ په میګنټک فیلډ کې کیدو او دا کوایل بیا موږ کرن پاس کوو نو دا کوایل روټیشن سٹارټ کوي او باندې بیا څه پیدا کیږي کرنٹ ټاچ بیا کوي پیدا کیږي نو دا ډیوایس په خپل پرنسپل باندې کار کوي دلته کوم مګنیټي او باندې کوم یو کوایل هو دی او کرنٹ موږ څنګه سنس کوو په خپل پرنسپل باندې دا کار کوي او موږ کرنٹ را کوي نو دا دی ورکینګ پرنسپل چې دا مسله ایټ ورک ان دی پرنسپل اف ټار Torque and current carrying coil placed in a magnetic field. That they are working principle difference. Are you one principle from the like among the cow radial magnetic field? That is an important point. That one among the like you saw already for base part of the set of current they are normal. But that one is something I have done. The other one is for torque band. Or well, the one is used so रेडियल जो स्पेसिफिक मैग्नेट मंग यूज को मैग्नेटिक फील्ड मंग यूज को जब हम से हो रेडियल मैग्नेटिक पे और उस को समझ दे रेडियल मैग्नेटिक फील्ड से जाओ दा वो वही दिस यूज को गोरे दाई से मुझे से दाई का प्रिंसिपल वो दैट वाज रर सन दे यानी कि ससिटी जम सर और इट्स कंस्ट्रक्शन को डायग्राम पर बेस बांधे او بیا به ورکینګ درځو مې خبره بیا زموږ سره په ورکینګ کې دا چې هغه د کاچ دی هغه دی څنګه راځو کنستراکشن ته او ډایګرام ته چې دا زموږ سره څنګه دی ګورې په دې کې زموږ سره صحیح په دې کې یو سلندریکل آیرن زموږ سره دا زموږ سره یو سلندریکل آیرن کور دی دغه د مستر یو سلندریکل آیرن څه شو هغه یو کور شو او د دې سلندریکل آیرن کور چې دی دا موږ بند کړی دا موږ په سلی بند کړی
دامن یو خو دې پسکه دا موږ په یو ریکټینګولر کوایې کې خو دې پسکه په یو ریکټینګولر کوایې کې موږ لا یو خو دې لګا دا زما سره هغه ریکټینګولر کوایې کم چې پسکه یې روټیشن وکړ او په دې کې دا په دې کې ما دنه سي خو دې په دې کې ما دنه دا ايرن سلندریکل ټاور مس کړه دا مې ښاو دې نو دا زموږ سره هغه ايرن سلندریکل ټاور دې دا دې تاسو نه دا دا ايرن دې زموږ سره ان سلندریکل شیپ او دې نه کې چا پر ما سره کړه ما یو ټاور دې ما چا پر کړل او دا ټاور کې دا یو کوایل په شیپ کې دی بس په شیپ کې دی او ریکټینګولر کوایل شیپ کې دی چې هغه زموږ سره سره هغه ان د پام اپ ترنز زموږ سره یو کوایل د کاپر نه مار خړل دي ان نمبر اپ ترنز دي او د دې ايرن د مسکرا د امه چارج لګړي نو دا ايرن تور شو سره سیمپل دی تاسو ايرن تور شو سره دې او د دې نه کې چې اګر مې دا په اوپرېم کې باندې کړل دی څه کې باندې کړل دی په اوپرېم کې باندې کړل دی سپرېم دی دا کاپ او هغه پرې کم پام کې دی هغه پرې یو ټینګل کوایل کاپ دا مې چې اګر کړل دی نو مې دې نسې کړل دی چې اګر کړل دی په دې ټینګل کوایل کې نسې کړل دا مې باندې کړل نو دا سلندریکل ايرن تور شو او دې نه کې چې اګر مې دا څه اګر کړل دی دا ايرن کوایل چې هغه څه کړه مې څو کاپر کوایل څه کړه مې دي چا کړه نو سیمپل خبر سره چې ا کاپر کوایل یو کاپر کوایل یو واو ان میټل پلیټ ریسینګ ان ا سار ايرن سلندریکل کور چا موږ ته اوګړه ده جس نه د یو سار ايرن کور نه ان د پام اپ سلندر کوم شیپ کې ده سلندر شیپ او دا موږ راغستل دی دا موږ به راو وسو دا شي زه او دا ما دلته کې سي وو کې خو بس کې مې کې خو په مګنيټک پیل کې مې کې خو نو دا موږ یې دا و مګنيټ شو او دا مې راو وسو دا کې سي کې خو دا کوره دا مې کې څه دا مې کې خو دا دا موږ سره په مګنيټ ته او دا دې دا ناش دې تر څه شو ساو شو او به دې دا څه کې خو دا مې کې دا کوایل چې ده ټینګل کوایل دی نو څه کولای مګي کیه نو ډایګرام سره زم سره سره په کې بیا وو ګورې یو سلندریکل ايرن را اوسو ايرن مو دې را اوسو بدا سو ویل او دا غینه مې ګیج اپر یو برېم هغه په برېم کې باندې کوه برېم چې شه ده هغه برېم چې ده هغه زم سره کوایل دی کاپر کوایل چې دې چا ګره کړې یو ټینګل کوایل کاپر کوایل دی او دا مې پته لري په دې کې مدن نه سړي هو دا ايرن کور او دا باندې مې بیا دا واغستل او د دې مګنټک فیلډ کې به سړي هو دی دا دا شو نه دا شاو شو په دې کې دا څه دامه کې هو وو شو په باندې مستر جو کاپر کوایل دی هغه مې یو سلندریکل ايرن کور دا پرکړه دی او دا کوایل چې ده دا په سدي خو ده دا په سلندریکل ম্যাগনেটিক فیلډ یو خو ده یو سپیشل ম্যাগনেট او کانتیو بیس دا بیس کوم دی دا داسې دا کانتیو کانتیو تاسو په یوه کې دا زموږ سره کانتیو بیس دی دې سه دلته کوم دا ম্যাগনেট دې سپیشل ম্যাগনেট دې یو څو ولې یو څو تاسو په سپور دا خبره چې دلته کې لري دا ریډیال ম্যাগনেটিক فیلډ دې لپاره او دا ولې سی کوم ورته کې وستا سو کوش نو دا مې راوستو او په یو سپیشل ম্যাগনেট کې مې کې هو ম্যাগনেটিক فیلډ کې دا به بیس چې دی هغه کم شیپ دی زم سره هغه کان کې او بیس دا ټاپ ویو دا تاسو هغه ټاپ ویو کړئ چې څه هو لري مې په دې سره دا تاسو دا ځل کړی دا به هغه ټاپ ویو هغه ریکټینګولر کوایل دی او دا ما مو دې سلندر مې کې چې دا سلندر دی په دې مې کې چې دا سلندریکل تور شو او دا رټا ویو هغه کوایل دی دا سره دا هغه دا بلیک چې ښکاری دا دا نو سره کاپر
قائم على نفسك. او دا چې دا ګول نه راځي او دا تاسو ته مې ویل دا ټاپ یو تاسو چې د ګورن چې ما ویلو موږ سره ګورن نه ګور دا ټاپ دی نه دا ګورن چې دا چې لا څو نو دا با لاندې دې دا مسله دا په دې سلیمټر باندې چې کوم پوینټ دی دا کار په هغه ما تاسو کوي موږ کوم دنه شک کوي نو چې دغه دې سې کې خوړل ها وس دې دې مې دا کوای د سنر ورټی نو د دې مو سره په یو ډول لګول دي یو ټیکس دا پروټیشن دا په یو ډول دي او دا آی هوپ څه کار کوي د دې نه ګیر چې په دې داسې کوي دا روټیشن دی دا په یو ډول په لګول ما او دا په یو ډول چې دا د دې دا د څه شو د ټیکس دا روټیشن دی دا څه شو دی ټیکس دا روټیشن نو په یو ډول روټیټ اباوت ټیکسس At one end of the pivot, a spring is fixed to create anti torque when the coil rotates. Audible end, your end by the vibration to audible end to Buddha, that the pivot, that the score head, that the surrender should have a copper coil should, that the pivot should, the pivot, that your end and the insulator, your spring, your hearing spring, my body is a shift. دا مې د دې کې څنګه یې یو فلیکس سپورټ لګولې ده سم دا لګولې یو فلیکس سپورټ او ورې مې په دا په تاسو کې سپورټ چې دا مې ولې یا ګو په ورې کې په کوښ کاسب چې دا روان دی دا ګرام نو دا دې سو دا دې کانسټرکشن څنګه و بیا ورته ګورې دروانه مې یو ډول ځای پاتې مونږه مو کرنٹ دی هغه سینس کو یا سمال اماونت اف کرنسی او بابا مجر کو او په دې پرنسپل باندې دا کار کوي ټارک ان کرنٹ دی لنګوال او ریډیال مګنټیک اوس ګورې په دې کې زموږ سره څه سي په دې کې ما یو سلندریکل کاپر کوایل دا بسره دا یو سلندریکل کاپر کوایل دی دا او دا سلندریکل کاپر کوایل چې دی د دې نه ګیر چې اپیر ما یو پرې مخړې درسا سلندریکل کاپر سورس ما یو سلندریکل آیرن کور را بسره نه پام سلندر او د دې آیرن ګیر چې اپیر یو پرې مخړې د کاپر کوایل اګه مې دې چې ګیر چې اپیر مخړې ده او د لګین یو پایو کې د کورې دا کنه ګیر چې اپیر په دا کوایل څخه دا با دایا ایکس روټیشن نه مګیر چې اپیر روټیشن کوي او د پایو دی ون اند د دې لګي स्प्रिंग लगाने पर एम पेम लगे वाइब्रेशन ना कहीं तो बोले हां एरो जीरो से गया कारण जो तक है शो पे चले से फिर कारण से हो दे दर पर मुंगा सर को ले जाऊं स्प्रिंग की जान में लगा रहे थे और दस स्प्रिंग को ले लेकर दस को सपोर्ट गोरे कॉपर कॉइल ऑन एन मेटल फ्रेम रेस्टिंग ऑन अ सॉफ्ट आयरन सिलिंड्रिकल डोर पिवट रोटेट अबाउट एट एक्सिस एट वन एंड ऑफ द पिवट अ स्प्रिंग इज फिक्स्ड to create anti-torque when the coil rotate the anti-torque paida kai jikara coil rotation kai nas paida kai anti-torque paida kai bole sanga paida kai us push or the coil is placed in a cylindrical magnet a special magnet upon your base or the coil jide da kam shape da ga zara wa ma or da pade ki dan ke da ma kam sange but this special magnet is da re base ki da ma sanga rakh kai da ma kan ke ur rakh kai this is دا څه بیا چې موږ دې سمې مګر راځو دا موږ سره ونات او دا څو څو او په دې کې موږ غوا تا پیو زه موږ سره دا و په دې کې موږ دا کوای نه کړي کټا دا په نام کې غوا کوای چې موږ کې فروت او دا مګنټیک فیلډ دیس از نو ولې کوم دیس کولی کړه دا تاسو سپورټینګ سره شي اوس نو زه راځم کوم مین خبره چې دا د کلوال نه غړ وای کیدا چې आवाज هم سره ګوري اول دې درا دې پرنسپل دا د سړی خبره یا با نور خبره کوم چې کلی پیشن نه اوسي نو دې انټرستین ټاپک دې ډیر زیات امپورټنت دې امپورټنت ټاپک دې ورته د ګورې چې ورته څنګه کوي ګوري اول نه خبره خدا کوم چکره موږ په دې کوایل نه کرن ورکو دې کوایل موږ څه کو دې کوایل سره یا ساتي کړی ډیوایس دې کوایل موږ یو
while angry by the background bhavana ab aur dusra kam mere chale mein the bhagwan ki karan ho to abhi rotation start kare sejo us pore working principle jaise hai when the coil start rotation chikrao kam karan type of coil start ki when the coil start rotation torque will be produced ato hum karan ne it will produce in the coil ab hum torque se bana karte hain matlab n b I a sin theta dalam sa se dalam sa ka ta jekar coil रोटेशन दे दे स्टार्ट दाय रोटेशन से बुलाए हम से दे स्टार्ट नो बजे के समय तक तो तार के हम क्योंकि जिसके रोटेशन के तक पाल बजे के बॉस समझ जाएगी बजे के बॉस तार चले आता बा पैदा है होगा मुझे तो क्यों बोलूं ऐसा तो दाखवाल समाज से दिसी दा मैंगेट मार्जिस है आस्ते ngore dalte ko ta musa tikta kra area da top view nazar usa da area ka da magnetic field raman de 90 degree b sin o touch ta okala qual ta disi rotation mila disi rashis ngora qual disi rashis de kra rashis se da rotation de da ma disi da ma disi rashis da qual disi da ma disi ko disi rotation das ta disi tara ngore os area disi tara او بیو نه ده ده کوم انګل بیا سره زیرو راشه زیرو مطلب دا چې آیا دله کې زموږ سره بیا هوونه صحیح مګر نه نه راکې دا کرن آیا کرن کم شو یا آیا کرن سٹاپ شو دلته کټار زیرو شو نو سمه ته دله کې چې کرن دله کې مطلب دا مګر نه زموږ سره بیا غلط شو او کرن خو روان ده او دا کوم سٹارټ کړل نو کله چې مې ګټ واله ما بالکل دسه پلیټ نو دلته کې وګورئ دلته کې څنګه د نړۍ روټیشن کوي دا کوای نو دلته ورته د دې کې چې پروتو نو ټیک د ټار کوم سره او میکسیمم ټار په کله دې څنګه مړ کله کې ټار ټار زیرو نو آیا دلته کې مطلب دا ټار زیرو مطلب دا دلته کې مطلب کرن ور دی نو یا کرن کم شو ناګر او روان دی په سرکټ او منکر ورکړل سرکټ لا منکر ورکړل نن دلته بیا دا خبر او بیا موږ څنګه درته دا انګل دا خبر د سره ختمو ما دغه چې کار هو او کار څنګه روان دی په کار دی او کار څنګه دا زمو سره پیدا کیږي او باندې باندې کوال څه کوي هغه بیا زمو سره روټیټ کیږي نو دا خبره چې دا په څنګه ختمه نو موږ یې چیرو मंगे यो स्पेसिफिक मैग्नेट लग एंड द पाप ऑफ कान के हो शिप हाउ द डेल मतलब सर दिस इज दिस मतलब द वरी दाज देगा दाज इज जलाने बस एंड आई नो दे आई मीन सबो दाम दे दे वरी दाज मसरा ना not magnetic field energy this is open sir magnetic field energy what that was this is shape the what that magnetic field energy this is sir this is magnetic field energy this is open sir magnetic field energy this is open sir magnetic field energy among the two magnetic field energy can never intersect each other no matlab ka dene ko ma class ko na isi nahi ek fir baat mein de magnetic field energy sahi मामा के रास्ते में ना रहा होते हैं बड़े इसी में नेट बिसे प्लान रास्ते हैं जिसे कारण क्या होते हैं नो दाल मास्टर ना चु नो दो मिनट इतनी लाइन को बोल नहीं बिसे कि दाल बिसे रहा है दाल बिसे जाती है दाल शुद्ध मिसरा सिमियनी दाल अधिक वाला शुद्ध जाती है ना दाल शुद्ध मिसरा तो कसम के जा रहे हैं ट्रिप
the actual path as I'm saying, the magnetic field. The leg is very straight. And then the cable is very tight. The other side is the bulging out. The other side is the shape. This is the shape of our arm. This is the shape of our sister. This is the shape of our sister. And then this is cut. نو دار شو نه فکر داده که نه دار ساو شو نه وقتی سی مگنتی فیلده دیسی را خدا قبول نکرست که دیسی رالی نشد تا بود دیسی بودی کنم دیسی را که خدا قبول نکرست که نه دار دیسی شوی دیسی مگنتی فیلده دیسی خدا قبول نکرست که دیسی پرایش نو داده که زمین سر دیسی مگنتی فیلد پیدا کرد اکشن مگنتی فیلده یا نه داره ادیش نه دیا اکشن magnetic field. The actual magnetic field is the actual magnetic field. This is the shape of the concept. The deep field magnetic field is the magnetic field. That is the actual magnetic field. What is the actual magnetic field? Was the delta is all ago. Delta became an iron power was careful. Our iron power became a power that our master said that our copper coil was so small. That rectangular coil. But they can throw it. That rectangular coil. It's a common cause. But the lady. That rectangular coil said that we was more in the deep and upset the working. When you get that quality rotation start to go. The problem can work with the quality is a start, but the magnetic field is a start. Rotation start. But what I did do with the magnetic field, eh? Only get that area, eh? That's not the area. No good area, I'll be doing the damn magnetic field or the Dutch and that line. That B is the one. The deep of the scale is 9. The scale is 9. No tart, the scale is equal. N B I A sine theta. No tart, our angle is 9. No sine 90. No tart, the tart is equal. N B I A. The scale is equal. The maximum tart is equal. That was the problem. Did they have a zero for it? A picture to all it? Tahari, yes, a little hair. That's not a conception, never have a working man. The good was. Chikara, that magnetic field was going. What's that point? What's that issue? What's the rotation of this area? I said this issue. What's going next to that point? This is there, right? Not quite this issue. What's the other point? What's that point? This issue. What's the day magnetic field number? The day over there. The two were in the most area. That magnetic field, eh? Oh. The negative field is coming in the other way. Then the other way is 19. I want to go straight to that point. That magnetic field, what is your name? That magnetic field. Then the other way is our magnetic field, our area that is coming in the other way. 19. The next year, the other way is the other way. That year is N B I A sin 90. Tap there, N B I A. What's going next? That coil, rotation. This is what I said. That coil is what I was. I got to say this year. What's going to be magnetic field that I was saying? This is alternate diagram. What's going to be that coil? What is this? What's going to be? तो देखिए जो ग्रुप की दावत है ना दिया पाएगा मैंने तो आपको राजी से जा सकते हैं जा सकते हैं हम सारा निश्चित
ډېر دا کله ما زه کلوز مسته دا د بي بي سي نه بالکل کلوز دی او دا ايرن دې بالکل نږدې او څه یې دا بالکل نږدې او څه وای ها down magnetic down there down there down there down there بس ده په magnetic field کې بند دا کوي نو ګورې what's the coil د مسر دیزي کې تر راغلی اول دلته و هم ان بي اي او دا انګل 90 دی دلته دلته راغلی هم what's the coil دي سره به د الکترون پات او دا ده د به دي سره کې دی د به دي سره نه کچې یو او به دا کړه چې د الکترون پات په مده دا اما انټرنیټ دي سره شي کنه ګوره دلته دی راغلی بیا وګوره د دې مګنیټیک فیلډ سره دا کوایل چې دې سره راغلی نو د دې مګنیټیک فیلډ سره بیا دلته کې ایریا کوم څه وردا شو ایریا او دا مګنیټیک فیلډ دی بیا انګل 90 دی لبی په هر یو پوینټ باندې کې دا دې سره راشي دا څه وګوره نو دا هر یو مګنیټیک فیلډ لاین سره دلته دا کوایل چې کومه ایریا دا هغه مې کتره راځي هغه زم سره 90 انګل راځي سره به زم سره دا کوایل چې کومه وکټر ایریا 90 انګل راځي او دا ولې راځي چې ما دا مګنټ د سلا راستل دا کانټ یو شیپ ابل کې نه راو دا کانټ یو شیپ مې د سلا راست دا شیپ مې د سلا راست دی چې هغه د سلا مګنټیک فیلډ کریټ کوي چې په هر لاین سره دا مګنټیک لاین سره دا وکټر ایریا انګل سرازي اما نه انګل به سرازي دا کوایل چې کوم وکټر ایریا دا پرپندیکولر راځي نو چې پرپندیکولر راځي مطلب دا چې په هر یو روټیشن سره دا ټارک ویلو چې دا سرازي ان بی آی اے یو کانسټنت ټارک ویلا کیږي دیس مګنیټک فیلډ از کال ریډیال مګنیټک ناو واټ از The advantage of this special magnet of concave is this special magnet is called radial magnetic field crate and the radial magnetic field due to which at every rotation angle between magnetic field and vector area of the coil become 90 and tar become constant or tar sarajam sarala constant ta sukure pahariyo rotation sare دا وګورئ چې دیس شو ته دیس شو دا هر یو پی لاین سره دا موږ سره دا مګنیټک فیلډ چې دا سره دی دا زما سره یو کانسټنټ مګنیټک دا یو کانسټنټ ټارک وځي دا زما سره دی یو کانسټنټ ټارک وایي نو کده د دې مګنیټک فیلډ سره تاسو ګورئ لاین سره کله کله دې سره ګورې دا کوال نشي روټیټ شو کله دې سره ګورې دا کوال نشي روټیټ شو دا کوال نشي روټیټ شو کله دې سره ګورې دا کوال نشي روټیټ شو کله دې سره ګورې دا کوال نشي روټیټ شو کله هر یو سره تاسو ګورې دا کوال ایریا وکټ ایریا او د بی په منس کې انګل سره زی د دې زمو سره 90 انګل راځي دیس magnetic field is called radial magnetic field due to which torque produced in a coil become constant that is as the coil is become torque as it is constant this is the principle basic principle of galvanic metal no chikara manga this is our magnetic field all is u shape this is cylindrical sorry this is کانګیو شیم مګنیټک فیلډ موږ راوړو دا هغه لاس کوم کار پیدا کی هغه سره هغه زم سره کانسټنټ دی نو وین دا کوایل سٹارټ روټیشن دا ول بی پروډوس ان دا کوایل دا از ایکول ان بی آی اے د سٹارټ اس کانسټنټ ات ایوری rotation because of
The radial magnetic field produced by a concave base cylindrical magnet. No tar some sensor number show. The legend tar number show the N B I N. Dalam sensor, dalam sensor tar. No tar lagi. Jikalau muda kuat dia, muda rotation start untuk kerana work. No zaman sensor pada kerja jikalau tar pada kerja tar cuma ada lekar dalam. Abah boleh. No apa tar masih gas boleh. Jikalau apa no apa itu specific magnet dia apa dia cakap kan dia base dia cylindrical base. Cylindrical magnet dia, awak ada base dia, awak kan kau dia, awak apa sama jaga itu radial magnetic field pada jaga awak dari mana sah, bahari rotation sah, the coil cikgu mana area dah, awak magnetic field pada mesti cikgu, awak magnetic field je, the coil itu area of the B pada mesti cikgu, engkau dari mana ni, dari base magnetic field mana radial magnetic field baru, awak dari mana sah, tak sah, bahari point, constant, mudah sama sah sah, dalam sah sah, tak, what's more? Kalau jadi kuat, rotation start mana mesti apa boleh buat tu? Tapi amat berbeza. Kalau mana jadi kerana perawan, dia perawan. Mana mesti apa pun saja. Jadi semua kerana ni, mesti wahai kerana cara kerana rotation itu, wahai kerja kerana dia, kalau kuat, kalau mesti apa boleh semua buat. Dan jadi jadi semua kerana small amount of kerana mungkin mungkin mesti boleh usah. Jadi sangat banyak jadi mesti apa bos. Tapi boleh. करें जी अक्सर नमाज़मान देवान पुरे और रसी पुरे की रसी से पढ़े जाने को तो मुझे यहाँ से कहाँ से पटाल के किन्हें और टाल मुंगे भी सिज़ार हो करा कर मुंगे सोच चुले हो न कुरे करें जी दाल मुंगे सोच चुले हो न बरा दाल रसी मुंगे भी सिज़ार बंद है दाल भी के टाल मुंगे किसी चुले हो क्लाक वाइस टाल Kau tuan tu sihul dulu, ya, jadi, dalam kita kuat tu sihul dia, dalam kita kuat tu kuat tu sihul dia, the rotation tu start dia, grab by rotation start. Maksud dia atas tu sihul dulu mah, kalau dia atas tu sihul ni, nombor dia rasanya yang lalu tawi ni dia orang, sikit sikit tawi. Ada sihul dulu mah, sihul dulu mah, sihul dulu mah, nama semua ni dia atas sihul ni, sihul ni, sihul ni, sihul ni ye, nombor rasanya yang tawi ni, abu dia taraf rasanya tawi ni, end di taraf, kamu grab by taraf, end di taraf. Ada sihul ni ye. अगर रसेल लोग तभी या फिर ना कुछ करें मुंगा ब्रीड हूँ, मुझे अगर मुंगा जो लोग दिसे तो करें मुंगा ब्रीड, मुझे संग वापस आ रहा है जिगर शुरू हो चाहे मोशन शुरू को वापस आ रहा हो ये, लेकिन अगर मुझे दिसे वापस आ रहा हो ये ना टाल प्यार में जिगर से शी, अगर मैं मुझे ना वापस आ रहा है, नूदा Jika nak kerana timun terkor dia boleh apa sahaja, suku si, nawas sahaja, dishes, spray nawas sahaja. Apa khabar? Dah berdal cuma kemain. The clockwise rotation start pada titik pada spring um sekali. Agar berotai kiri kanan. Boleh kemari last dah. Mati saja. Boleh kata nama. Nama yang last sebulan kita boleh tak boleh? Jangan kita. Orang itu di sini, aku di kamar terasa, aku di dekat terasa. Aduh di sini ada koma, ada terasa dah dah dek dek tu korang dek pun dah sah tu. Muda macam ni korang kalau rotation start muda spring, jadi aku je kelab darjah, kita spring orang rotate kiri, dia aku je kelab sesuatu, darjah, kerja. No rotation kelab wise kata spring anti kelab wise rotate kiri. अब कौन सा बेटा है कि डार्क हो जाएगी ये नदी अब जैसे सब जाएगी पीछे रोटेशन देखेंगे रोटेशन तो डार्क और स्प्रिंग को भी जिस शेप में आना से रोटेट इस शेप में आकर से ये स्प्रिंग में आकर से रोटेट जो जाता भी सिखता है कि ये खुद आम डार्क शो करना शो नदी कॉलेज रोटेशन का स्प्रिंग भी सिखाया जान रहा हूँ बापा वो कोशिश टाल टाल दे दिसी तो रसें ये बल तरफ दिसी ये अगर टाइट की ये रो आगे तरफ तो कोशिश करिए एंटी लाग पाए सकते हैं कहीं कोशिश किया हो बापा ने बेवकूफ जगह एक बार तो वापस इस उम्र से वापस आ जाएगा लाइक
سپر مخرو کې کول کې فته به تاسو ولې نو دا څنګه سره چې کله دا په لوکیشن سٹارټ کې نو دلته کې دا سپرینګ هم روټ ټایپ کې دا سپرینګ روټ ټایپ کې ټایپ کې نو دا سپرینګ د مو وړي لګاو دا څنګه په ورکینګ کې ورته خبره تاسو کوم نو سپرینګ د مو نه زړه د ګوم چې انټی ټارټ پیدا کړي او دې د لاس سره بیا دا کوایل چې دې نه با خپل ستراجي چې کله کرنٹ ونډر دې خپل مینو چې دسی کې راځي بیا راځي نو ګورې روم دې دا ډی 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 دا کار څه پوتې مټې نو سوه دم سره ټین دا کوایل مکس او ټار پرې کې سمه دا ټین دې نو دلې کې سپرینګ هم رو رو ټار شو رو کو اب جو 2 3 نیوټن میټر 4 نیوټن بایکس 8 9 10 او چې 10 اور سه دوان ټار سره شو برابر شو کنه چې دوان ټار برابر شو دلې کې ګورې دلې کې دا نیډل سٹارټ شي اس مای کیبریشن چې کنه دا وایو کې سر دلې کې دا نیډل سٹارټ شي سٹارټ شي او کله دا کې دا نیډل دلې کې ور دي دا اون پزی رو سره دا روان روان دي ګورې دا دلې کې ګورې دا مطلب څه شو دې نیډل دا نیډل ور دې مطلب دلې کې دا شو چې دا په ګوارې کې چې کوم کار کو او سپرینګ چې کوم کار کو دا کله دې هر څه شو بیلنس او چې بیلنس شو نو موږ ته په توګه لګی چې دلته کې دومره کارن دی دلته کې دمو سره په دې وایر کې سمرا کرنٹ روان دی دومره کرنٹ چې دی روان دی نو سپرینګ مو نظر یې وسو چې هغه کاونټر ټارک پیدا کی انټی ټارک پیدا کی او اگر وو موږ سی وایي او چې بیلنس شو باندې بیلنس شو نو نیډر پر سٹاپ شي اکیلیبریشن والا اگر نیڈل دم سر سے شیابا سٹاپ جو ہم تک پتہ لے گی کہ دمرا ڈیفلیکشن شے دے کرن دمرا اینگل بانی سے کڑے گا اگر ڈیفلیکشن دے جائے گا کڑے جاؤ دمرا اماؤنٹ دم سر دے کسی روان دا کرن دے جائے گا روان نو زکا ہو کسا لگو سپرنگ لگو چو واپس کون دا کوائی دا روز دن پکاری کنو چلتا کرن دن ختم دو دا کوائی دا واپس دا مستر کی خپن پوشن ترازی دا کوائی دا سر سر و لخپن مسیم بسیتی آگئی راول زمین کے کال بیرات دنه کې څنګه چې دا روټ ټایپ دی وی یو دنه کې دې طرف دی دا ګوره دې دسی دې نو سپرینګ سي ټایپ دی دې دسی را باندې ګوره اپ جو جګ ډایرکشن دی نو رو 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 په اړه څه شي هغه ځان سره سیم شي نو سپرینګ ولا څنګه دا ګوره دا خبر دا ته کیدو ستیګم Now, when the coil start tension the torque will be produced at the other of the pylon, the spring become tightened and produce anti torque. And a time has come when both torque become balanced each other. دا زموږ سره شي دلته کوم سره ډیفلیکشن کیږي
rotation and an angle road of some other deflection gigi. Our Kirdaga Agazamsala Vankanabal Berensky, Namsala Sushi, Namsala, the current vibration Rashi, our Matabeliki Mutta Samaruchi, current in the Amukili Bertoga, like vibration of Jasura, current day. Divided by n b i
او ار سوري بي ان بي ار كي ديفايد باي ان بي واس كيسري كونستانت انشير نمبر اوف تاتش كومبايلر اسمه ترانس سب كونستانت بي هوم ريديال ميجنتيك فيلد كم تدا بس تدا ميجنتيك بس هوم كونستانت اي يوم هم سنسل دقوات كم كوالا كونستانت تبدا ترانسي دا كونستانت نو اي از ايكوال تو كونستانت theta of the constant there, this is called g theta, this constant is called galvanometric constant. It is also show I is proportional to theta. It is also galvanometric constant. Now I here, what's the value of the main equation? I is proportional to theta. What is theta angle of deflection? Correct. What's the strategy? Rotation strategy. Now, air over the deflection. The thing among us, the thing among us, calibration of the current of the voltage. The thing among us, the theta of the current sign of our. The good is ever suppose the master of your current menu, the post. Mother Maluma to put the wire to current today, the you or I can suppose I used to. So the wire can current somewhere around it. Our one is suppose 1 milliampere. 1 milliampere on the wire current. So what is 1 milliampere? This is 1 milliampere. Those calibration comma. Then the exam. Current to the road, see what comma. The current to the double musala. But even if it was the wise and a comma, the only two matter in my case. تو گوری سپودا زیرو باندوا دیزی که در آگر دمو سر 1 milliampere سپودا مو سر ادل که ما آگه تو دل که زیرمان در دیوٹا جوا سپودا دمو سر 2 degree سمرو 2 degree اپنی 2 degree پر دمو سر دسته شی 2 degree پر دسته شی 2 milliampere 6 degree پر دسته شی 3 milliampere نو های 2 degree پر دمو سر دمو کلیبریشن ہوتا ما چیده دیگه پر 2 degree پانی 1 milliampere نو پر 4 degree پانی بسه شی چکره دار دیفلیکشن تو 2 milliampere شو او چکره 6-10 degree در لارش تو 5 milliampere شو چکره 5 degree در لارش تو زیبر سیدیو 25 milliampere شو نو پده بانی بیامون از آنس رو بو کلیبریشن رو بو او بانی بانی بیامون بجا کرنٹ او روپیش کلیبریشن تو او مو بیزان سنا رو بیا در کرنٹ مجر کرنٹ پارا روپیش کرنٹ پارا بیا روائس گیا او اندنگ در آو گلوانومیٹر یو داسې ډیوایس دی چې دا موږ د کرنټ سینس کوي او کرنټ ښایي موږ دې نه بیا موږ لري د گلوانومیټر نه بیا په دې کلیبریشن باندې موږ اوډې دومره او کرنټ یې پسې کو دا دې نه پاره موږ په پاره سره کو ډیوایس دی دا مدا زموږ سره مې پیشن دې چې آی پروپورشن چې کله انګل چینج کیږي نو موږ ته په پټه پته لګي چې کرنټ لګي کرنټ سره واجب او دا به پتہ نه سنږي او دا سمو دې کې کوم دانا کلیبریشن کړي 1 انګل باندې 2 ډیګري باندې سپوز یو 1 ملي امپیر جو په پور پسې شي 2 شو دا پسې پسې شي 2 3 شو په دې باندې دا راشن انګل انګل باندې دا موږ ځانا کرنٹ ویریبل دې کولې او په دې کې دراسي بیا موږ سره دا کرنٹ ویریبل سره کرنٹ باندې موږ کوم څه هغه با او دې په کرنٹ سره کوه کومه مطلب او سنس کې کومه هغه حاجی کرنٹ روانه سنس That is a so desirable. The galvanometer, which works on the principle of current carrying dark and current carrying coil and radial magnetic. Now, you have some money to be able to get the last point here. You must sensitive galvanometer. To the best measurement of our system, you have a sensitive galvanometer. To the level of current, you have a large angle of deflection. This is to a custom to the para hamara jo ka ki jo bas para hamara ida hum chada ho gaya aur ki bas kon uth digar wad chhi ida hum sensitive na kar wani to bas sanga ra ho chi ida wala kar wani to jo dare detection ta ra da ji ma ta se ko detection da hum sa good kar wani na bata chi aba ta ta na kon kar pa se kat awaz ta ta ba jo kar se chu agar awaz chu khana ta se kar wani ta ka ye system to pata hai وہ جیسے گراؤنڈ میٹر رکھ کے تھا کرنٹ کا بلے بابل انفلیشن کا تھا بچ دا دیر کرنٹ اور انفلیشن نے کٹ کر لاس ویل دو رب یہ مس دم سرا اگے لازم ہم دا نہ مخ کی
یو سماری بیا د روانویډر یو داس ډیوایس دی چې باید موږ سیمس او باید موږ نظر باندې سکو مجر سنس تو سنس د کرن او مجر سماری موقع کرن سزم کی کمپلیس پر باندې کار کوي تار ان کرن کې ګوال باندې ټول خبردار دی او بل رېډیل مینټیک کې سزم کی موږ یو سلندر راوړو د ایرن او دا باندې دې چې تر څو وګا پر کوایل چې دی وایر چې دا تاو موږ راینو ریکټینګل کوایل او اگر پایو پایو بوله د ایکسټرا روټیشن لپاره چې دا وی یو سیټ ته موږ ډیفلیکشن لپاره کار کوي او بل سیټ چې دی هغه سره ایته موږ یو سپرینګ را وړل او یو ایکس مود ورکړل دی او سپرینګ سره لپاره اوسو سمومي او دا موږ راوړ او دا په مینټیک پیل کې دی په سپیشل مینټیک پیل کې چې دا موږ سره ریډیل مینټیک پیل کړو او ورنځي کوم نمبر کې دي سو چې کله موږ کار مستاو کوو کوایل ریجن سٹار کی نو زموږ سره یو بیس مینټ کې دامه یې هو دی چې باغې باندې بهر یو مینټیک پیل سره دا چې دی دا کوایل چې کوم ایریا دا ال دې سره کومه 90 نو دا زموږ سره کوم راځي کاش کوم دا کوایل چې کوم بار به کې او چې کله دا کوایل ورټیږي دا اوس تا بولم وایي مطلب چې څومره زموږ سره موږ ډیټیکشن موږ څومره دې کرانټ دی ودغه ته پاره موږ کله څنګه کولای دی یو سپریم ته موږ غوړی پایو ټیبل انټا نو هغه انټ ډار پیدا کوي د دې بل ډار خلاف ډار پیدا کوي یو کس پوان واش تر پوان ډار یو بل ویریس کی نو موږ سره کلیبریشن ته کارن موږ هغه ته راځو مزر مې او زمو سره دا کار بس کوي یو ایکویشن راو پاسو چې کارن دې پټ پسه کې پټ کیږي او دا سره چې کوم تار راځي سره ګریټ بیټا او دا کار سمانی برکې په انګلا ریفلیکشن خبرې دې مې سره ولې کوم نه پوښتنه په پیری درې پیری دا وګورې دا چې خپل تاسو پوښتنه دې مطلب دا دی ریډیل مینټیک ټو امپورټنت خبره او سپرینګ مې خبره په بدل کې ریډیل او سپرینګ په اړه ځړه خبره د کوایل مې بس سره نو کوم من کړل دا آی واس آی ام یو ونی مس آی ام زګې مس کوچ دا آی ام پر ریډیل دی دا په دروان دی چپټر 60 دا آی ام یو چې دی پر ریډیل دی دا ډیره زیاته سوای آی ام دا good electric ferromagnetic material that is the sarasar wala no de field je da zanna pidi field ela okai lage ta position na paida kai pidi digi sum na utum raj tum na pale gare nanna je field je da gadanta ai gina pai pa digi magnetic field alas ki ala pas tu sum na raj da ho aya no strong electromagnetic da nam kara نو تاسو نو پیل راځي هغه الهو کې نو وای و دا ایا موږ وایو چې نو وای نو ما وس ګلوان میټر ډیپند سنس کې ګلوان میټر وس موږ له لګ راو وس د سنس کې ګلوان میټر د مس سره وره ای چې دا برابر ده د ګ ان بی ا او تاسو شو ټیک راځه وره د نو ګورې دا ریفلیکشن لارج کول په کار نه څه کار دي چې سمال اماونت اف کرنټ باندې هم زما سره سړي هغه تاسو بل انګل سره کوي څه وایي چې دا سره کرنټ موږ سره له کوم تاسو نور کې نه کرنټ یو پیټا ډیټیکشن هغه څه وایي هغه څه وایي چې اول کې کرنټ راغلی نو دا وسنګ دا په دې باندې په دې باندې څه ان بي ایو په دې سره ایار کوال څه وکړي چې ایار څه وکړو نو ګورې هغه کارن سره هغه انورس پروپورشن دی ډیفلیکشن مستی هغه بیا څه وایي چې ایار چې څه وکړي خو بیا هم هغه ډول باندې مټر راځي دا وګړه مطلب پرې ډیپند کوي بل نمبر اف کرن څه وکړي کوایل او نمبر اف کرن چې نمبر اف کرن څه وکړي خو بیا ورو درنی یو دا هم ګرانه ده دومره کوایل ما هم ته وایې مې بي کولای شو بي پاسه ما نه کوي بي سي وای بي ما څنګه سي وای کوي چې بي تاسو سي وای کوي دا تاسو مې دا تاسو دا سنسيټيويټي په سنسيټيويټي دا چا د ګډوان میټر سنسيټيويټي دا چا ګډوان میټر سنسيټيويټي نو ګورې چې بي تاسو سیوا کوي هر په دې پرځ په دغه سنسيټيويټي او د کارن سنسيټيويټي ما
Pani bong jo wan bode lecture wan tama kaso kalam kore, pan sanda reda misere kiti ndo wasu kore. Kita le bi mo mesi wa kong bi po sen mesi wa kong, muda di bi de si wa da wa kong misere ya ho, ho strong magnetic field le kiti kile, strong magnetic kile, chi bi si wa, au ya ho, kita na e pan de mo mesi de kisera wa lo, iron core. Or the iron permeability chida, agar dia rezeki sewa. Agar jisumra pun dah jisumra permeability pilihan kita rezeki itu dumra apa elau gay. Nampi dia asal condition tu kisah agak agak nara orang. No magnetic field sewa gay, magnetic field sekej agak sewa gay. Sekej bagi kami semua kau iron cover chida sekej kau apa. Or the iron the cover apa apa zaman kisah jisumra spear iron cover itu dumra apa magnetic pilihan kita rezeki. Agar bah ilau gaya kerana magnetic field bersewa, kaya wujud ada B sewa itu, lakukan mana pun awal ini, ada lagi B sewa. Jika ada sesuatu yang beragoida, mahkam, jika ada lakukan misalnya ada lagi B sewa itu, kerana macam macam agak apa dah ada, ada lagi kita kalah sahaja, kita dia kerana kemauan Allah bersalah, kerana orang ini jika ada stage itu nak awal, stage itu mana dah, mahkam kita tahu sudah B sewa pasti. Ini lakukan nomor aziz, nomor serba engkau ramu pekerjaan sendiri. Apa bah? Dalam keran nanti dari bi, jadi bi siwa kau keran bagaimana? Jadi jadi no. Jadi orang asal ni, kalau kita change dia awal mah, muda pada makin dia awal. Jadi kita boleh baik jadi berawal. Mereka bawa orang kau, jadi bi tahu sudah dapat link jadi mungkin dah bi sekali dah berasa siwa kau. Jadi bi siwa kau, kalau tu jadi kau keran bi dalam negeri ini kualita. Allah bandar, kita dalam sini kita election mantap kerana orang ini orang more sensitive, abah sensitive juga dalam sana. Kalau ilmu mana orang suka mana orang abah tak dasar kerana orang bos bos ini abah beri berarti ini mantap, ada kau cakap awal si zirah. Noda, muka jadi dalam sana kau, dia orang kerana orang ini sejak awal sensitive kau beri. Jadi mantap, semalam mantap kerana lah dah melap election, abah balik mana, lalu granti bimbang pasang. Dalam tersebut, giliran ini dan arwah yang justru sense major kan. Dalam masalah arwah itu, awal pada mana kaki, pada mana kerang cipta, pada nama saya mungkin kami dalam lagu, kami dalam bumbra, kami jadi posisi, kami ada sekelas mulai, baru-baru ini, akhbar posisi yang jadi, tapi tetap apa yang biasa, radial magnetic field.